Pasa mala. Pasa. Adi jamal ek tar sanga jor sho tese jor sho plan hai jor sho tim kaani hai jor sho yaar. Hoi. Yo rasul de jo le khatir ko yaar. ولی ار جمال یا ولی ست وای مړه د چا بس زین بل طرف ته چې چل به سل مسلې یار تاسو به ټیم نه ګوره یار لک سړی د جنت د چا موټ ته ګوره کنه یا زما ګورو ټیک ته به تاسو خپل دی یوټیوب چینل د پاره لګی کله چا په چوکو کې کله چا په چوکو کې کله لري کما وای سره زور خبر نه ده زور خبر ها سره ما رابطه شوې ده یار تا زرا غوښتې م تا پس زرا غلې ما ګوره وکړ جان دا ذکر دې کنه ډېر باز پنه کو کنه و دماغ مې بل پر کار نه کوي صحیح ده ټیک ته مړ باندې دماغ مې کار نه کوي د خدای مسلمان مخ کې زمونږ یو پتیلا ډکه ہے ډکه پتیلا مې راوړې دا واه ډکه پتیلا کم خدای راړې بس خپل کې انټرویو نه پورا نه کړو خو چا یې راځه کنه اوس اوس دې خبرې ته نه کینی Grupo.